آشنا تلویزیون په پښتو خپرونه کې افغانانو د ولولو او ملی احساساتو سره د هیواد په ګوټ ګوټ کې د افغانستان د خپلواکۍ شپږ نیمه کلیزه ولمانځله، خو ولې دا ځل یې ملي بڼه درلوده؟ د افغانستان د حکومت مشرانو د هیواد د خپلواکۍ د لمانځلو په مراسمو کې د افغانستان د ملي امنیت ځواکونه وستایل. او د متحده ایالاتو مشهوره دموکرات سناتور وایي هغه به د ایران سره د موافقې ضد رایه ورکړي. آیا د ولسمشر اوباما هڅې به نتیجه ورکړي؟ د آشنا تلویزیون سره اوسئ. درنو لیدونکو سلام او د خپلواکۍ ورځ مو مبارک شه. نن افغانانو د هیواد په ګوټ ګوټ کې د خپلواکۍ ورځ د شاندارو مراسمو په ترڅ کې ولمانځله. پوره جزئیات به وړاندې شي. نن چهارشنبه د زمري 28 او د اګست 19 نیټه ده. په نننۍ خپرونه کې د افغانستان په هکله د خبرونو ترڅنګ نور سیمه ییز او نړیوال خبرونه هم لرو. او زه برېښنا عمرخیل یم. نن د افغانستان د خپلواکۍ شپږ نیمه کلیزه د بیلابیلو مراسمو په ترڅ کې د هیواد په ډیرو سیمو کې ولمانځل شوه. افغانانو د امیر امان الله خان په مشرۍ د برټانیې سره د درېیمې جګړې نه وروسته وتوانېدل چې خپلواکي ترلاسه کړي. د 1919 میلادي کال د اګست په میاشت کې انګلیس چارواکي د راولپنډۍ د معاهدې د لاسلیک سره د افغانستان خپلواکي په رسمیت وپېژندله. له هغه نه وروسته امان الله خان پراخ اصلاحات په نظر کې ونیول چې له هغه جملې نه یو هم د نظام نامې په نوم د افغانستان د لومړي حساسي قانون تصویب و. د امان الله خان د واکمنۍ دوره له 1919 میلادي کال نه تر 1919 میلادي کال پورې دوام وکړ او د کورني کړکیچونو له امله هغه د هیواد پرېښودو ته اړ شو او پاتې عمر یې په جلا وطنۍ کې تیر کړ. د افغانستان د خپلواکۍ د شپږ نیمه کلیزې لمانځل نن په کابل او ولایتونو کې د یو لړ رسمي او ځانګړو مراسمو په ترسره کولو سره پیل شول. په کابل کې دا مراسم د ولسمشر محمد اشرف غني لخوا د افغانستان د خپلواکۍ د څلي تر څنګ د ګلانو د ګیړۍ پیښودلو سره په رسمي ډول پیل شول. ولسمشر غني په داسې حال کې چې د پښې د خوږېدو له امله یې امسا په مرسته د تشریفاتو قطعه معاینه کړه، د افغان پوځ د لوړپوړو پوځي صاحب منصبانو سره یې روغبر وکړ. په دې مراسمو کې د ولسمشر د دویم مرستیال محمد سرور دانش، اجرایي رئیس عبدالله عبدالله او د افغانستان پخوانی جمهور رئیس حامد کرزي سربیره د افغان دولت د درې ګونو ارګانونو لوړپوړو چارواکو، په افغانستان کې د ناټو ځواکونو عمومي قمندان او په کابل کې د بهرنیو هیوادونو یو شمیر سفیرانو او ډیپلوماتانو هم ګډون کړی و. په وروستیو کې د دښمنانو د بریدونو د زیاتېدلو یو هدف هم دا و چې غواړي په هیواد کې د خارجي پانګه اچونې مخه ډپ کړي. موږ په خپل خارجي سیاست کې دا خبره ټولو ته لکه لمر روښانه کړې چې آسیا له آرام او سوکال افغانستان پرته آرامي او سوکالي ته نسي رسېدلی. په ورته وخت کې د افغانستان اجرایي رئیس عبدالله عبدالله د افغانستان د امنیتي ځواکونو ستاینه وکړه او ویل چې اوس هم د افغانستان خلک په هیواد کې د سولې د ټینګښت او د خپلواکۍ د ساتنې لپاره قرباني ورکوي. اگر امروز هم به عزت مردم ما به صلح و ثبات که نن له یوې خوا زموږ د خلکو په عزت او د هیواد پر سولې او ثبات تیری کیږي، خو له بلې خوا زموږ ملي ځواکونه اردو او ملی پولیس خلک او زموږ ملت او زموږ دولت په یوه لاس له ارزښتونو څخه او د څو پیړیو د لاسته راوړنو څخه د دفاع لپاره ولاړ دي. ټاکل شوې ده چې نن له غرمې وروسته ولسمشر غني په ارګ کې د خپلواکۍ د ورځې په ویاړ یوې غونډې ته وینا هم وکړي. په ننګرهار ولایت کې د افغانستان د خپلواکۍ شپږ نیمه کلیزه په خورا تودو ولولو ولمانځل شوه. په دغو مراسمو کې چارواکو یو ځل بیا د دولت په مخالفو وسلوالو غږ وکړ چې له جګړې څخه لاس واخلي.
په ختیز خار جلال آباد کې د آزادۍ ورځې په ویاړ جوړ شوي مراسم له نورو کلونو سره په خورا توپیر تر سره شو. د شاه غازی امان الله خان په مزار د ګلونو ګېډۍ تریخودنې وروسته خلک او دولتي چارواکي راسن د فوټبال هغه میدان ته لاړل چې د مراسمو لپاره چمتو شوی و. د پرانیستې وینا د ننګرهار والي وکړه او د حکومت په مخالفو وسلوالو یې غږ دا و چې په پیل شوې پردۍ جګړه کې ځانونه مخ کېلوئ. مخالفین نه غواړم چې نور د جګړې لاس واخلي، نور ورور وژنه پرېږدي. د آزادۍ ورځې دغه نمانځنې ته له دولتي چارواکو سره سره زرګونه ختیځ میشتې او له نورو ولایتونو نه خلک راغلي وو. دولتي مامورین، ځوانان، ورزشکاران، د مدني ټولنو استازي او نورې طبقې د پریډ په بڼه د دریز مخې ته تیری او ځینو پکې خپل نمایشات هم وکړل. د آزادۍ سندرې، د ډول غږېدل او ملي اتڼ هغه څه وو چې د ډیرو خلکو احساسات یې پارول. راغلو خلکو آشنا ټلویزیون ته د دغه مراسمو په اړه خپل احساسات په دې ډول شریک کړل. اولین بار د موږ په خپل افغانستان کې په دومره جنګونو کې په دغنه بدو پیښو کې موږ خپله خوشحالي ولمانځله. په دې باندې ډېر خوشحاله چې ټول دوستان، ټول افغانان دلته یو ځای شوي دي. واقعا چې نن داسې یوه ورځ ده، داسې د خوشحالۍ ورځ ده چې داسې ورځ په تېرو کلونو کې موږ دلته کله نه ده لیدلې. دومره خوشحاله یم چې هېڅ ویلی نه شم، ما په خوله مې هم نه راځي دومره خوشحالي په داسې وخت کې. د مراسمو پر اسمان د افغان پوځ د چورلکو ګرځېدل هم د ډیرو لپاره جالبه وه. د آزادۍ ورځې د ویاړنې په پار د شیرزي لوبغالي کې د بېلابېلو توکو نندارتون هم جوړ شوی او ټاکل شوی چې ماښام به په جلال آباد ښار کې د موسیقۍ ځانګړی ماښامی او مشاعره هم وشي. دا صد تیشتمه د افغانستان د خلکو لپاره هغه ورځ ده چې غازی امان الله خان په کې شپږ نوي کاله وړاندې له انګریزي ښکېلاکه ازادي اعلان کړې. دغه ورځ هر کال په بېلابېلو ولایتو کې نمانځل کېږي او افغانان یې د یوې ملي ورځې په توګه پیژني. ذبیح الله غازی، آشنا ټلویزیون، جلال آباد. شپږ نیمي کاله وړاندې، یعنی د 1919 میلادي کال په همدې ورځ، پخواني پادشاه غازی امان الله خان د وخت له انګلیسي امپراتورۍ نه د افغانستان خپلواکي واخیستله. له هماغه وخت نه بیا تر ننه دا ورځ په یو ډول نه په یو ډول لمانځل کېږي. سږ کال د خپلواکۍ ورځ له رسمي مراسمو نه ورآخوا د عامو خلکو لخوا تقریبا په ټولو ولایتونو کې په ولولو او د ملي احساساتو په څرګندولو ولمانځل شوه. رحیم ګل څاروان او د خپلواکۍ ورځ د زمری د 23مې د خپلواکۍ لورځي رسمي مراسم د دفاع د وزارت د استقلال په څلي کې د ولسمشر غنی له لوري د ګلونو د ګېډۍ په کېښودلو سره ترسره شول. ولسمشر غنی چې لا هم په پښه ناروغ دی، خو د استقلال څلي ته یې په خپله د ګلونو ګېډۍ کېښوده. د استقلال د څلي په شاوخوا کې د ملي اتلانو عکسونه ځړېدلي وو. خو د استقلال په څلي کې د دولتي مراسمو ورآخوا سږ کال د خپلواکۍ د ورځې نمانځنه په عامو خلکو کې په خورا ولولو ترسره شوه. دلته له ساعت زیات دې زلمو نمانځونکو ملي اتڼ وکړ. ملي بیرغ په لاس د خپلواکۍ ورځې د ازادۍ غوښتونکو ټولنو سمبول وګڼه. د خپلواکۍ د ورځې په نمانځونکو کې ښځو هم ګډون کړی. ملالۍ شینواري د سمون سیاسي خوځښت مشره ده. د غمونو او دردونو پای اوسي دا ورځ زمونږ، او د مبارزو پیلامه اوسي زمونږ. زه هیله لرم چې افغانان د دې ورځې په نمانځلو سره خپل ملي وحدت نور هم ټینګ کړي، او دا ورځ که چېرته مونږ په شاندارو مراسمو باندې ولمانځو نو خپل په زړه کې به لړزه پیدا شي. دلته بیا نڅاو خوښیو له دغو زلمو د خپلواکۍ په ورځ روان غمونه هیر کړي وو. نجونو هم د ملي بیرغ په رپورو خپلواکۍ نمانځله. د ماشوم خپل مخ په زرغون، تور او سور رنګ ښکلی کړی و. ښار ټول تړلی و. امنیتي کوټلي تدابیر هم ورسره.
خود خپلواکۍ د منځونکو کاروانونه د ښار په ګوټ ګوټ کې ګرځیدل. د مدني ټولنې د حرکت د شاه شهید د هغې پیښې ځای ته ورغی چې څو اونۍ وړاندې پکې په لسګونو ښاریانو ژوند له لاسه ورکړ. دوی له دغه ځایه دا پیغام درلود: ما د ایجا به خاطر آمدیم، به خاطر دلته ذکر راغلی و چې ترهګر ته ووایو د افغانستان خلک ورته نه تسلیمیږي. افغانانو ستونزې ګاللي، نور به هم وګالي، خو هیڅکله به تسلیم نشي. نه یوازې په کابل کې سږ کال د خپلواکۍ د ورځې نمانځنه د عامو خلکو لخوا په ولولو وشوه. په نورو ولایتونو کې هم د خپلواکۍ د ورځې جشنونه ترسره شول. سږ کال د نورو کلونو په پرتله یو توپیر دا و چې د خپلواکۍ د ورځې په شپه اور لوبې هم ترسره شوې. د افغان انګلیس د لومړۍ جګړې د اتل وزیر محمد اکبر خان مینې په غونډۍ د نمانځونکو په زړونو کې د ازادۍ ولولې ژوندۍ ساتلې. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل. سږ کال د افغانستان د خپلواکۍ ورځ د تیرو کلونو په پرتله د افغانستان په ډیرو ښارونو کې په شاندارو ولسي او رسمي مراسمو سره ولمانځل شوه، خو په ټولو غونډو کې د دې ورځې اتل پادشاه امان الله خان دی. په ځوان امان الله خان باندې نیوکې هم شته. ټول تاریخ پوهان ورته په یوه سترګه نه ګوري. ولې؟ په دې اړه به په لندن کې د تاریخ پوه او لیکوال شهسوار سنگروال نظر واخلو. سنگروال صاحب، سلامونه مې ومنئ او خپرونې ته هم ښه راغلاست. د سیمې د نورو هیوادونو لکه هند او پاکستان په پرتله د افغانستان د خپلواکۍ توپیر په څه کې دی؟ برېښنا جان، لومړی تاسو ته سلامونه احترامونه د تلویزیون درنو لیدونکو ته، او همدغسې ځان په خپل وار د هیواد شپږ نوي اومه کلیزه ټولو هیوادوالو ته مبارکي وایم. افغانستان په داسې شرایطو کې دغه پرتمین جشن نمانځي چې په هیواد کې لا اوس هم جګړه روانه ده، او د هیواد دښمنان دا اوس دستي د افغانستان په وړاندې نه اعلام شوې جګړه او اوس لا پاکستان ورسره اعلام شوې جګړه اعلان کړې. نو په دغه سختو شیبو کې چې افغان ولس بیا هم خپل هغه ویاړلي دودونه نمانځي، رښتیا هم چې دا ولس ډیر پیاوړی او ویاړلی ولس دی چې په ټول عمر یې خپل ویاړونه نه دي هیر کړي. بله، سنگروال صاحب، امان الله خان څه وغوښتل او په خپل هدف کې څومره بریالی و؟ او که بریالی نه و، د لویدیز تاریخ پوهان امان الله خان څه ډول یادوي؟ امان الله خان د افغانستان په معاصر تاریخ کې د ګوتو په شمیر واکمنو کې هغه وتلی او ویاړلی شخصیت دی چې نه یوازې اوسنی نسل به پرې ویاړي، بلکې راتلونکي نسلونه به هم پرې ویاړي. ده غوښته چې افغانستان پرمختللی یو هیواد وي او د نړۍ د نورو هیوادونو سره سیال وي. نو د همدې موخې دپاره ده غوښته چې په افغانستان کې د افغانستان ولس ښه ژوند ولري، د افغانستان ولس ښه روغتیا ولري، د افغانستان ولس ښه روزنه او ښوونه ولري. نو د همدې هیلو دپاره د کوشش کوو چې افغانستان باید د نړۍ د نورو هیوادونو سره د سیالي جوګه وګرځي. ولې له بده مرغه په سیمه کې او یا کورني ځینې کړۍ او یا په نړیواله کچه د برطانوي هند داسې توطیه د ده په وړاندې جوړې کړې چې دی دې ته پرې نه خوده چې هغه ارمانونه چې ده درلودل، دغه ارمانونه د افغانستان خلکو او ولس ته په عملي توګه پلې کړي. له بده مرغه چې دی د توطیو ښکار شو. که زه تاسو ته یوازې د رابینسن یادونه وکړم چې دی شینوارو ته راغلل او د شینوارو د خلکو له پاکو احساساتو یې ناوړه استفاده وکړه، او دغه ولس او خلک د احمدشاه د امان الله خان په وړاندې وهڅول. نو دا د یو نمونې په توګه یادولی شو. یا په داخل کې یو تعداد کړۍ داسې موجودې وې که فرضاً بله، امان الله خان د چا لاروی و؟ یعنی څه ډول ټولنه یې غوښتله؟ انتقادات دا دي چې غربي ارزښتونه یې پلي کول، او داسې هم ویل کېږي چې روسانو ته ډېر نږدې و. ډېره ښه پوښتنه دې وکوله، او رښتیا هم اوس دستي چې په تاریخ کې کومه ډېره مهمه مسله چې په هغه کې په اصطلاح د وخت کین اړخو او د وخت ښي اړخو، چا په دوستۍ کې دی د شوروي په دوستۍ باندې متهم کړی او چا په دښمنۍ کې، ولې حقیقت داسې نه و. حقیقت داسې و چې دی یو خپلواک افغانستان غوښته، او نه یوازې افغانستان غوښته، بلکې په دغه سیمه کې د یو ځل بیا غوښته چې د عثماني ترکیې
ترکیه تیرا په دغه سیمه کې پلی کې ځکه تاسو ته معلومه ده چې عثمانیه ترکیه په د لومړی جهانی جګړې نه وروسته خپله دبدبای له لاسه ورکړې وه. امان الله خان غوښته چې دلته کنفدریشن په توګه باندې باید چې افغانستان مرکز وي، شاوخوا هیوادونه د ښکېلاک له ظلم او د ښکېلاک له جغه وژغوري. فرضاً تاسو لیده چې د افغانستان په شمال کې ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان یو شمېر نور هیوادونه د تزار د ښکېلاک لاندې او وروسته د شوروي د ښکېلاک لاندې و، او همدغسې د افغانستان په جنوب کې تاسو ته معلومه ده چې برطانوي هند حکومت درلوده د دې دپاره چې دغو خلکو ته هم ازادي اخیستې وي. د روسانو په وړاندې لومړی همدغه غبرګون وښوده چې تاسې بخارا او خیوې ته باید ازادي ورکئ، او همدغسې پنجده چې تزاریانو موږ نه په زور نیولې وه او اوس چې تاسې د دیموکراسۍ لاپې وهئ دا د موږ د هیواد برخه ده، دا باید موږ ته بېرته راوسپارئ. همدغسې د برطانوي هند په وړاندې تاسو پوهېږئ چې د یو انتقالي حکومت جوړ کړئ. پوښتنه وکړم څنګهروال صاحب، که تاسو اجازه راکړئ، د افغانستان د خپلواکۍ په پرتلې د هند او پاکستان د ازادۍ موده ډېره نوې ده، خو د پرمختګ په لحاظ افغانستان په ډېرو برخو کې شاته پاتې دی. د یو خپلواک هیواد په توګه د شاته پاتې کېدو علتونه یې څه وو؟ علتونه خو ما مخکې هم تاسو ته وویلې چې کله په دغه سیمه کې امان الله خان خپلواکي واخیسته، دا نه یوازې د سیمې هیوادونو ته بلکې نړیوالو ته د انګریزانو په وړاندې دا وښوده چې یو وړوکی هیواد افغانستان خپل ازادي اخلي. ولې اوس چې انګریزان د نړۍ په ډېرو سیمو کې واک چلی، ولې د نړۍ او د سیمې هیوادونه د ده په وړاندې پاڅون نه کوي؟ دا یو پیغام و چې ټولې نړۍ ته ورسوه. ولې له بده مرخه چې همدغه انګریزانو د افغانستان د وروسته پاتې ټولنې په همدغه شکل د ساتلو دپاره په یو شمېر تبلیغاتو لاس پورې کړ. زه په تاریخ کې یو ډېر په زړه پورې مثال تاسو ته وایم. تاسو ته معلومه ده چې د فاطمه سلطان په نوم باندې یوه شهزادګۍ وه چې دې تړاو درلوده د شاه شجاع د کورنۍ سره. او تاسو به دام اورېدلي چې موږ د احمدشاه ابدالي د وخت نه موږ ته دوه الماسه چې یو د دریای نور په نوم یو د کوی نور په نوم موږ ته راپاتې وو. د کوی نور الماس خو اوس دستي د ملکې په تندي باندې زړول شوی دی، هغې تاج رنګین کړی، خو دا دریای نور د فاطمه سلطان سره و. فاطمه سلطان انګریزانو د امان الله خان د خور په نوم باندې دې ته، چې اصلا خور نه وه، دا یو جالي خبره وه، دا یې ولېږله امریکې ته او د امریکې هیواد ته داسې وښودل چې فرضاً دغه څوک چې د افغانستان د استازیتوب په نوم باندې دلته راځي، بخښنه غواړم دغه خبره به خلاصه کړم درته. او دا راغله بالاخره وویلې چې زه دغه کوم استازی چې د افغانستان نه راغلی د امان الله خان د خور په نوم دا استازی نه پېژنم. ولې دا اصلا د انګریزانو توتیه وه چې افغانستان پرې نه خود، چې یو آزاد خپلواک او په اقتصادي لحاظ باندې، په سیاسي لحاظ، په ښوونه روزنه، په ټولو برخو کې. کنه تاسو وګورئ د امان الله خان په وخت کې د ښوونه روزنه پراختیا او پرمختیا هلته تقریبا په هر هیواد کې ډله ییزې رسانۍ وي، بې شمېره ډله ییزې رسانۍ وي، او د دیموکراسۍ دپاره یا د لویو جرګو جوړول، دا ټول هغه څه وو چې امان الله خان په ډېر لږ وخت کې سیمې او نړۍ ته وښودل. خو له بده مرغه چې د سیمې هیوادونو او په سر کې برطانوي هند دا واک او وس دته ورنکړه چې بالاخره خپل هیواد آباد او آزاد او د له هر نګه وده وکړي او له هر نګه د پرمختګ جوګه شي. ډېره مننه لیکوال شهسوار سنگروال، ستاسو د ارزونې او معلوماتو او وخت نم ډېره زیاته مننه. کور مو ودان. له تاسو هم. ولی سکال د افغانستان د خپلواکۍ ورځ د نورو کلونو په پرتله د هیواد په ګوټ ګوټ کې په شاندارو مراسمو ولمانځل شوه. دا د آشنا تلویزیون په فیسبوک کې زموږ پوښتنه وه، او د آشنا تلویزیون ځینو مینهوالو په دې هکله داسې تبصرې کړې دي. لوګری نظر له سعودي نه لیکي، په نیمې نسل کې ملي روحیه شته خو که زموږ مشرانو موږ ورته پرېږدي. فیاض مومن له ډهلي نه لیکي، د نورو کلونو په پرتله سږ کال خلک په دې پوهېدلی دي چې نور جګړې ته د پای ټکی کېږدي، او افغانان خوشحاله دي چې سوکاله ژوند جوړ کړي. منګل ګردیوال له ننګرهار نه لیکي، د ځینو ګاونډي هیوادونو سره په اړیکو کې وروستي بدلونونه د دې سبب شوي چې د افغانانو ملي احساسات یې په جوش راوستل. قدرمنو لیدونکو، دا ستاسو نظرونه او پیغامونه وو چې خپاره شوه، او موږ ترې ډېره مننه کوو. هیله ده خپلې همکارۍ ته دوام ورکړئ او خپل نظرونه د آشنا تلویزیون سره شریک کړئ.
تاسو د آشنا تلویزیون سره یاست. افغانستان، ایران او د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې په ایران کې د میشتو افغان مهاجرینو په اړه خپل درې ورځنی بحث پای ته ورسوه. د افغانستان د کډوالو او بیرته ستنیدونکو د چارو وزیر خبریالانو ته وویل چې هغه د دې بحث د پایلو څخه خوښ دی. د ایران کې د بهرنیو ادباو د چارو رئیس احمد محمدی فر وایي ټول په دې سلا شول چې هغو افغانانو ته چې په ایران کې پاتې کیدل غواړي باید قانوني اجازه ورکړ شي. بلخوا یو شمېر افغانان چې د ښه ژوند په لټه کې اروپا ته روان شوي د یونان د کاس په ټاپو کې د یو نامعلومه برخلیک سره مخامخ دي. افغان مهاجرینو له تبعیض څخه سر ټکاوه ځکه دوی وایي چې سوري مهاجرینو ته اولویت ورکول کیږي. د ازادۍ راډیو د رپورټ پر اساس دوه اونۍ کیږي چې د هرات د ولایت اوسیدونکی شپږویشت کلن مرزا په دې ټاپو کې د خپل لور او زوی سره یو ځای مرستې ته په تمه ناست دی. موږ کمکي ماشومان لرو، دوی په حالاتو خبر نه دي او تل ژاړي. موږ مجبور یو د شپې لخوا پر وچو کانکریټي سړکونو بیده شو چې ماشومان مو میاشي چیچي. تیره اونۍ په دې ټاپو کې د اړو مهاجرینو ترمنځ نښتې وشوې چې اکثر یې په افغانستان، سوریه، عراق او داسې نورو هیوادونو کې د جنګ جګړو نه تیښتې ته اړ شوي او په کمکیو بیړیو کې د ترکیې څخه ځانونه په خورا سختو شرایطو کې دغه ټاپو ته رسولي. سوریایان او پاکستانیانو ته اولویت ورکول کیږي. پولیس موږ وهلو او په کمپونو کې د اوسېدو امر راته وکړ، خو کمپونه هم له سوریایانو ډک دي. د پناه غوښتونکو دپاره نړیواله اداره وایي سږ کال تر اوسه پورې شاوخوا 2,50,000 پناه غوښتونکو ځانونه اروپا ته رسولي او 2,309 تنه اروپا ته د تګ پر لارې خپل ځانونه له لاسه ورکړي. نو دا لوړې شمېرې په داسې حال کې چې د هغوی د ځای په ځای کولو او منلو لپاره بنیادي لازمي تدابیر هم سم نه دي او د راجستر کولو بهیر هم خورا سوکه دی. نو دا ټول دا حالات رامنځته کړي چې موږ دې ته اړ ایستلي یو چې د ملګرو ملتونو د استازو په توګه د بشري مرستو غږ وکړو چې باید غم ژر تر ژره وخوړل شي. د بې سرحده ډاکترانو د ټولنې غړي په دې اړه داسې غبرګون وښود. موږ ته دا خلک راغلي چې هیڅ مرسته نه ترلاسه کوي، د خپلو اسنادو په اړه هیڅ معلومات نه ترلاسه کوي. دوی په دې نه پوهیږي چې ولې سوریایان باید اول لاړ شي او نور پاتې شي. دوی په دې هم نه پوهیږي چې دوی به تر کله په دې حالاتو کې ایثار پاتې شي. ملګرو ملتونو د سه شنبې په ورځ یونان ته وویل چې په دې برخه کې دې غوره مشري څرګنده کړي او هغه ستونزه دې حل کړي چې په ترڅ کې تر اوسه د 1,60,000 په شاوخوا کې مهاجرین او پناه غوښتونکي دغه ټاپو ته ورغلي. خایسته سادات لامی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. او سامسون نړیوال خبرونه. د سوریې دولتي رسنوي او مدني فعالانو نن چهارشنبه خبر ورکړ چې د اسلامي دولت ډلې یا داعش د هغه هیواد یو نامتو لرغون پیژندونکی خالد اسد نه د پالمیرا په تاریخي ښار کې سر پرې کړی دی او وروسته بیا د هغه مړی له یوې لرغونې ستنې نه رازړولی. د یو اتیا کلن خالد اسد وژنه د داعش د قصاوت تر ټولو تازه بیلګه ده. دغې سخت دریزې ډلې د می په میاشت کې د سوریې د پالمیرا ښار تر ولکې لاندې راوست. کله چې داعش په عراق کې ارزښتناکه تاریخي آثار او ځایونه وران کړل، نو دا اندېښنه پیدا شوه چې د پالمیرا تاریخي ښار به هم ویجاړ کړي. دغه ښار د روم د امپراتورۍ د وخت او 2000 کلن تاریخ لري. د دغه لرغوني سیمې مسؤلیت د څلورو لسیزو رئیس د خالد اسد په غاړه و. د متحده ایالاتو یو بل مشهور دیموکرات سناتور وایي چې د ایران سره اتومي موافقه به تایید نه کړي او د رد رایه به ورکړي. په دې سره په کانګرس کې د موافقې برخلیک لا نور هم له غیر یقیني حالت سره مخامخ شو. پام وکړئ چې ولسمشر اوباما د ایران سره د موافقې په اړه له څه ډول سیاسي مخالفت سره مخامخ دی. د نیو جرسی ایالت سناتور رابرټ منندس د سه شنبې په ورځ وویل چې د ولسمشر اوباما دا خبره غلطه ده چې وایي دغه موافقه به د تل لپاره د ایران د اتمی پروګرام مخه ونیسي. په اصل کې موږ فکر کاوه چې دغه موافقه کې به د پشاتک لپاره یو ګام شاتک وي، په دې معنی چې دوی به د اتمی پروګرام د بندولو په لور یو ګام اخلي او موږ به د بندیزونو د لرې کولو په لور یو ګام شاته اخلو. خو اوس داسې ښکاري چې موږ بندیزونو ټول لرې کوو او په مقابل کې ایران یوازې محدودیتونه وضع کوي او په بشپړ ډول یې له منځه نه وړي. موږ باید دې ته متوجه اوسو چې دوی هر وخت وغوښتل خپلې وعدې ماتولی شي او د تفتیش له پروسې څخه سرغړونه کولی شي.
سناتور منندز زیاته کړه چې د ایران اسلامي رژیم په خوا هم د اتمی پروګرام د ختمولو وادي ماتی کړی دی. تر دې وړاندې تیره میاشت په دیموکرات ګوند کې دریم جګپړی مشر سناتور چک شومر هم اعلان کړی و چې د ایران سره د تړون مخالفت کوي. د سناتور منندس لخوا د موافقې د مخالفت د اعلان نه څو ساعته وروسته دوو سناتورانو جک رید او شلډن وایټ هاوس د ولسمشر اوباما د ملاتړ اعلان وکړ. اوباما د سنا د مجلس لیک تر لږه څلور دیرش غړو ملاتړ ته اړتیا لري چې د جمهوري غوښتونکو لخوا د موافقې د ردېدلو رایه ویټو کړي. ټول شپږ څلویښت دیموکراتان دي، په دې کې درویش د ملاتړ اعلان کړی دی. د ایران سره د نړۍ شپږ قدرتمن هیوادونه متحده ایالات، بریتانیا، چین، فرانسه، جرمنی او روسیه دې موافقې ته رسیدلی دي چې ایران به د یورانیمو د غني کولو پروسه تر هغې اندازې کموي چې د اټومي وسلو د جوړولو وړ نه وي. د دې په بدل کې به نړیوال پر ایران باندې لګیدلي هغه بندیزونه لرې کوي چې هیواد یې په اقتصادي توګه له پښو غورځولی دی. ایوب خاورین، د آشنا تلویزیون، واشنګټن. د بیلابیلو جشنونو ترڅنګ د افغانستان د خپلواکۍ د شپږ نیمې کلیزې په ویاړ یوه ډله ځوانانو چې نجونې هم پکې شامل وي د ځغاستې یا ماراتون ترسره کړل. دغه ځغاسته چې د ماراتون په نام هم یادیږي 2.5 کیلومتره اوږد و. وحیدالله فیضي د دغې سیالۍ په هکله رپورټ برابر کړی دی. خپلواکۍ او ځغاسته د افغان ځوانانو یوې اولس کسیزې ډلې د افغانستان د خپلواکۍ د ورځې په ویاړ د پغمان له طاق ظفر څخه د کابل تر هوایي ډګر پورې په 2.5 کیلومتر واټن کې د ماراتون سیالۍ ترسره کړه. د دغه لوبو تنظیمونکي ډله وایي چې د دوی هدف د خپلواکۍ د ورځې لمانځل او په افغانستان کې د ماراتون د لوبې پرمختګ دی. ځوانان ورزش ته مخه وکړي او بل مهم دا چې یو ډېر مهم پیغام دا دی چې په افغانستان کې صلح راسي او موږ ځوانان رشد کی او موږ وطن د ترقی په لور حرکت وکړي. لوبغاړي وایي چې د خپلواکۍ په ورځ د ماراتون د لوبې ترسره کول ځانګړی احساس لري او دوی غواړي چې د سولې پیغام او د خپلواکۍ ارزښت په هکله د ځوانانو د پوهاوي کچه لوړه کړي. همداسې تمرینات دوته وشي، د کابل ماراتون منډې ترسره شي 2.5 کیلومتره، ځوانان به ډېره موده شي او د استقلال ورځ به هم ښه تجلیل شي په ښه توګه چې ټول خلک دغسې منډه وکړو. د ماراتون دغه سیالۍ ته له مزار شریف ښار څخه هم څلور تنه نجونې راغلی وي. دغه نجونو څو موده وړاندې په چین کې هم په یو لړ سیالیو کې ګډون کړی و. هدف مو با ساختن راه ورزش. زموږ هدف نور نجونو ته د ورزش د لارې پرانستل دي. ماراتون هغه لوبه ده چې په بهر کې ترسره کیږي، لکه فوټبال یا والیبال په دننه کې نه ترسره کیږي. زموږ هدف دا دی چې نور نجونې هم ورزش ته مخه کړي او داسې فکر ونه کړي چې ورزش یوازې هلکان کوي. د ماراتون په دغه سیالۍ کې 13 تنه هلکانو او 4 تنه نجونو برخه اخیستې وه. لوبغاړي وایي تمه ده چې ځوانان په ټول افغانستان کې ورزش کول ته دوام ورکړي، ځکه ورزش د سولې سمبول دی. دا دریم کال دی چې په کابل کې یوه ډله ځوانان د افغانستان د خپلواکۍ د ورځې په ویاړ د ماراتون لوبې ترسره کوي. دوی وایي چې دغه لړۍ ته به په راتلونکو کلونو کې هم ادامه ورکړي. او په دې سره د آشنا تلویزیون د نن ماښام خپرونه هم پای ته رسیږي، خو تاسو څلیرش ساعته کولی شئ چې د آشنا د فیسبوک له لارې خپلې پوښتنې او نظرونه موږ سره شریک کړئ. بل خوا د آشنا راډیو او تلویزیون ځینې مینهوالو هم د خپلواکۍ د ورځې د لمانځنې نه خپل انځورونه موږ سره شریک کړي دي چې په ګډه به یې وګورو. ستاسو د ملتیا نه ډېره زیاته مننه. تر بیا مو څښتن مل.